ایمان مهمه مسله ده. که یو سړی ایمان په تقدیر باندې ونه لري، د دې ایمان بغیر د تقدیر د منلو نه دا کامل کیږي نه. تقدیر باندې به ایمان لري. قدر دا مصدر دی د باب د ضربه ضربونه. د قدر او د قدر معنا خپل معنا اندازه کول، مقرر کول، مقدار معلومول. دې ته قدر ویل کېږي او دې ته تقدیر ویل کېږي. نو معنا لغوي پیدا کول، مقدار مقرر کول، مقدار معلومول، اندازه کول د یو شي. دې ته قدر تقدیر دا ټول ویل کېږي. دویم قضا ده. قضا معنا لغوي پیدا کول دي. قضا خپل معنا پیدا کول. قرآن حکیم کې الله تبارک تعالی فرمایي فقضاهن سبع السماوات، الله و اسمانونه پیدا کړي. قضا معنا فیصله کول دي. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه. وقضى ربك، الله فیصله کړی دا چې عبادت بس صرف د الله کې. دلته معنا فیصله کول. دا د قضا او د قدر معنا لغوي شو. په اصطلاح د شریعت کې قدر تقدیر څه ته ویل کېږي؟ تقدیر عبارت ده د هغه علم ازلی د الله تبارک وتعالی چې احاطه په ټولو کائناتو باندې کړی. ما قد کان وکائن ویکونو، هغه علم د الله چې مخکې دی، فی الحال دی او کراتلون کې زمانه کې دی. د دې ټولو څیزونو باندې د الله علم شته. برابر خبره ده واقعه خویو که بدوی، لویوی که وړوی، حسی وی که معنوی وی، ظاهری وی که باطنی وی، د دې ټولو باندې د الله جل جلاله علم محیط په ټولو کائناتو باندې دا موجود. دا علم ازلی د الله محیط په کائناتو باندې ما قد کان وکائن ویکونو. دې ته ویل کېږي تقدیر، دې ته ویل کېږي قدر، دې ته ویل کېږي قدر. او مراد د قضا نه، قضا به څه معنا ده؟ قضا دا معنا ده چې د علم ازلی مطابق فیصله کول یا د علم ازلی مطابق پیدا کول. علم ازلی مطابق فیصله کول دې ته قضا ویل کېږي. د علم ازلی مطابق پیدا کول دې ته قضا ویل کېږي. خو قدر او قضا دا د یو په ځای د بل باندې هم استعمالي. یو په ځای د بل دام استعمالي دي. اوس منګه وایو چې په تقدیر به ایمان لري، په قدر به ایمان لري. ایمان بالتقدیر څه معنا؟ ایمان بالتقدیر دا معنا مراد ده ته په دې باندې ایمان لري بأن بما هو فی الازل فی الکائنات. دا سچ کائناتو کې کېږي په دغه مخکې طریقې مذکورې باندې شوي دي، کېږي، را روان کېږي. واقعه لوی وړوي، ښوي، بدوي، حسي وي، معنوي وي، ظاهري وي او باطني وي. په دې به ایمان لري چې د دې ټولو علم قطعي، علم محیط، دغه علم علی الدوام الله تبارک وتعالی لره دی. دا علم الله لره دی. الله نه ما سوا بل چا لره دی علم نشته. وعنده مفاتيح الغیب، کنجیان دی غیب الله تبارک وتعالی لره. نو ایمان بالقدر، ایمان بالتقدیر دقه معنا ده.
چې په ازل کې په کائناتو کې چې څه کېږي شوي دي کېږي را روان هر واقعه چې ده چې په هر طریقه باندې دي د دې علم کلی علم محیط علم قطعي د الله تبارک وتعالى لره دی په سبیل د دوام باندې ایمان بالقضاء د دې مطلب دا دی چې په قضا باندې به ایمان لري معنا دا ده چې کائناتو کې څه کېږي د ازل نه راواخله په دې طریقې مذکورې باندې چې کائناتو کې څه کېږي د دې ټولو افعالو اشیاءو خالق د الله تبارک وتعالى دی دا ټول خالق الله دی الله ټول څیزونه پیدا کړي د خپل علم ازلی مطابق الله پاک هر شی په خپل ارادي په قدرت کامله سره په مقرره وخت باندې په مقرره مقدار باندې الله پیدا کوي دا علم الله بل چاته د دې علم نشته دې ته ویل کېږي ایمان بالقضاء ایمان بالقضاء دا معنا چې کائناتو کې څه کېږي یا شوي دي هر واقعه چې ده څنګه واقعه ده د دې ټولو اشیاء افعال خالق الله تبارک وتعالى رب العالمین د خپل علم ازلی مطابق هر یو شی په خپل اراده په قدرت کامله سره په مقرره وخت او په خپل مقدار باندې الله پیدا کوي د الله پاک د ارادې نه ما سوا یو ذره هم حرکت دا نشي کولی حتی انسان د خپل خو او د بدو اعمالو چې انسان څه کوي د دې خالق او پیداوار د الله تبارک وتعالى حتی انسان تمام خو او بد اعمال خیالات ارادی دی افعال دی سچ کوي د دې پیدا د الله پیداوار دی الله په خپل مقدار باندې هر شی پیدا کوي په خپل وخت پیدا کوي دې ته ویل کېږي ایمان بالقضاء زمونږ عقل سوچ او فکر په دې نه رسي په خپل وخت په خپل مقدار په خپل اندازه باندې کني د عقل تقاضا دا ده چې پیټه کدو معمولی شانتا جلق دی هغه پورې دا غټ غټ کودان چې زما استاد سرور نه غټي دا پورې نه ختی او بیر راوخله یو مضبوط او غټه ونه ده هغه کې پټه بیریدون دون اوس عقل هو چې دا پیټه کدو دی بیره کې وې دا بیر دانه دی په دې پیټه کدو کې وې دا کدا هوړو کې جلق نه کم زړیو هغه سرم تازه خړېلې نو هم دا سوچ کوله راغلی د بیرې ونې لاندې ناست دمک سوچ کړی چې الله تعالی دا دومره مضبوطه ونه دانې دومره دي ټوټې وې زما عقل خدا وایي چې دا پیټه کدو به چې په دې بیره کې وي او دا بیرې دانې په دې کدو کې وي ځکه دا و معمولی شانته جلق دی داسې نری شانته همدا سوچ او فکر کوي چنچنه راغلی نو بیرې دانه خوري چې بیرې دانه خوري نو بیرې دانه چې داسې وهلې ده نو هغه پخه وړې راغورځېدلې ده سړي سر تور کړی عدل په دې سر باندې پرېوتې چې سر باندې پرېوتې داسې برې کتلې دي وی الله تبارک وتعالى ته په خپل قدرت کامله باندې ښه پوهېږي هر شی په خپل مقدار په خپل اندازه پیدا کول دا تا فیصله ده یا الله زما د سوچ مطابق اوس که د بیرې دانې په دې پیټه کدو وی نو زما خو بیخ وتې وکړ چې دا پیټه کدو او زما په دې سر راولېدلې یو جک مې ناري کړي نو الله په خپل وخت په خپل مقدار هر شی په خپل پیدا کوي اوس دا دی د الله تبارک وتعالى ارادې نه ما سوا یو ذرم حرکت نشي کولی إنا كل شيء خلقناه بقدر وقد جعل الله لكل شيء والله خلقكم وما تعملون هل من خالق
الله خالق كل شيء، دا ټول پیدا کول د الله دی. اوس چې هر څه الله پیدا کړ، هر څه الله کوي، انسان ته الله پاک اختیار ورکړی دی. الله تبارک وتعالی انسان ته یو نوع اختیار د افعال کولو نه کولو انسان ته دا اختیار ورکړی شوی دی. انسان ته چې دا پټه اختیار ورکړی شوی د افعال کولو نه کولو، د دین تعبیر په کسب سره شوی دی. قرآن حکیم کی لها ما کسبت وعلیها مکتسبت. په سورۃ احزاب کې د دین تعبیر په امانت سره شوی دی. ان عرضنا الامانه علی السماوات والارض. الته د دین تعبیر په امانت سره شوی دی. انسان ته لږ شان ته کسب ورکړی شوی د کار د کولو نه کولو اختیار ورکړی شوی دی. نو د دې کسب په بنا باندې انسان دا په دین باندې د عمل کولو مکلف دی، مستحق د ثواب او د عذاب هم. دا پټه اختیار د وجه نه انسان ته اختیار ورکړی شوی د خپل دا کار کولو نه کولو. د دې په بنیاد باندې انسان د دې کسب په بنیاد باندې انسان په دین باندې مکلف دی او انسان مستحق د ثواب او د عذاب. چې تا ته به سوا نیک کار کې ثواب ملاویږي که بد کې عذاب ملاویږي. حاصل دا دی چې خالق د افعال انسانیه و الله پاک دی، خو کاسب عبد دی. ځان به پوي که کاسب عبد دی. دا ثواب او عذاب دا په کسب باندې دي، نه په خلق باندې. ثواب عذاب په کسب مرتب کیږي، په خلق مرتب کیږي نه. چې انسان په خپل اختیار سره دا کوي، په خپل اختیار باندې انسان دا کوي. اوس دومره د دې عقلي دلایلو نه معلومیږي چې دا کسب د دې حقیقت څه دی. د دې حقیقت سره دا کسب انسان ته چې الله اختیار د کسب ورکړی دی. انسان هغه د یو فعل کولو خواهش کوي چې زه دا فعل وکړم، زړه کې خواهش پیدا شو. الله په غیر اختیاري طور باندې د انسان په زړه کې د دې فعل دا پیدا کړ چې زه د دې خواهش پیدا کړ چې زه دا فعل دا وکړم. اوس انسان د دې په کولو نه کولو باندې غور کوي، دواړه طرفونو باندې موازنه کوي چې دا کار وکم که ونه کم. هغې نه وروسته انسان عمل کولو ته ترجیح ورکوي، بیا هغې نه وروسته اندامونو ته حرکت ورکوي، بیا دا فعل کوي، دا فعل وجود ته راوباسي. دا فعل موجوده انسان اوس د خواهش نه واخله تر وجود د دې فعله پورې چې څومره څیزونه انسان په دې فعل کې دا کارولی دي، د دې خالق انسان نه دی. انسان ته معلومه نه ده چې زه دا فعل کوم، په دې کې به زه کم حصې د بدن په کار راولم او په دې کار کې به کومه حصه د بدن زما حصه اخلي. دا معلومات ورته نشته. انسان یو کار پسې روان دی، زه به په موټرسایکل ځم، لاره کې خراب شي بیا ګاډي ته وخېږي، ګاډي کې رواني ګاډي خراب شي بیا پیاده روان شي. دا پته ورته نه لګي چې زه په دې فعل کولو کې زما د بدن کم حصه به کار اخلي. دا معلومات هم نه کېږي چې کم فعل کم څیزونه به زما په دې فعل کې هغه وجود ته راځي. خو البته دومره ده چې هر انسان وجدانی او بدهی طور باندې دا پیژني چې د خواهش او د دې فعل په مابین کې داسې یو مقام ضرور شته دی چې فعل کولو نه کولو آزادانه اختیار تا ته درکړی دی. ستا خوښه ده چې دا فعل کې او که نه کې.
دا اختیار تا ته شته دی آزادانه اختیار د کولو او د نه کولو دغه اختیار الله تبارک وتعالى تا ته درکړي بس دغه اختیار چې تا ته آزادانه تور باندې الله درکړي د فعل کولو نه کولو نو دې ته کیسه وایي دغه فعل چې کولو نه کولو اختیار درکړي دی باندې سزا او جزا مرتب ده دی فعل باندې ثواب او عقاب مرتب ده اگر کدا یو کوټه فعل ده خو ثواب او عذاب دا ټول په دی باندې مرتب ګوره د دې مثال داسې ګوره ته اوس تومانچه او ټوپک راواخ تومانچه دې راواخله ټوپک دې راواخله ډز سړی دې وویشت اوس دغه ټوپک تومانچه نه تا دا اوسپنه پیدا کړې نه دې جوړه کړې ده نه دې تومانچې دا میل جوړ کړې نه دې دا لرګیا ورته صفا کړې نه تې نه خبرې چې دا چېرته جوړه شوې دا ټول کارونه بل چا کړي دي اوس تا لاسته راغله تومانچه تا څه چلو که معمولي یو حرکت دی وکړه یو کسب دی وکړه چې په دې ماشه باندې دې ګوته راکاږي ګوره ډېر معمولي حرکت دی کړی د دې په جوړولو کې خلکو ځانونه خولې کړي ځانونه خولې به یولي تا دا ګوته راکاږله ډز اوس سړی چې نیولې کېږي کسب تا وکړه نو اوس سزا به تا ته درکولی کېږي چې تا سړی ایشتی دی ته داسې نه شې ویلی چې لاړ شي دا کلیجکوب چا جوړ کړی دا تومانچه چا جوړه کړې مغه را ونیسي ما خالي داسې ګوته کش کړې خالي څه کش کړې ګوته کش کړې ده او نور خو ما څه نه دي کړي چا چې جوړه کړي نو مغه را ونیسي سزا ورته ورکړي ته دا نه شې ویلی ولې ځکه هغه سړي که هر څه کړي دي خو کسب تا کړی دی دا سزا او جزا دا په کسب باندې مرتب ده ثواب او عذاب په کسب تا کړي اوس تا رانیسي وي تا سړی وجلی دی او ته مجرم او تا راکاږي بدقسې مثال د دې کسب بس د اهل سنت والجماعت عقیده دا د قدرت کامله او د جبر محض د دې په مابین کې ده اهل سنت والجماعت و انسان دا خالق د افعال نه دی د خپل انسان قادر مطلق هم نه دی انسان خپل افعال پیدا کول خالق هم نه دی قادر مطلق هم نه دی د افعال د پاره بلکې انسان دا مختار دی الی حد و مجبور الی حدنا انسان په یو حد پورې مختار دی یو حد پورې دا مجبور دی دغه عقیده دا چې په مابین د جبریه او د قدریه او په مابین کې دا د هغه عقیده دا چې دا د افراط او د تفریط نه خالی ده انسان نه مجبور محض دی نه انسان قادر مطلق دی بلکې د دې دواړو په مابین کې دی انسان را واخلا انسان دا مختار الی حدن دی مجبور الی حدن دی یو حد پورې مختار دی یو حد پورې مجبور دی دا عقیده د جبریه او قدریه او په مابین کې دا عقیده د افراط تفریط نه خالی ده او دا ځکه وایو ځکه د جبریه او د عقیده ده جبریه هغه وی انسان چې دا مجبوری محض دی انسان مجبوری محض دی هغه وی اس فرق نشتا په مابین د حرکت د ید مرتعش او په مابین د حرکت د ید کاتب کې یو سړی چې دینو هغه فالج وهله بعد وهله لاس حرکت کوي یو سړی په خپل اختیار باندې لیکل کوي حرکت کوي د دې دواړو په مابین کې اس فرق چې دینو دا نشته دی لیکن منګه ویو د عقیده بدهی البطلان دا ولذک حرکت د ید مرتعش هغه بغیر د اختیار نوي حرکت د ید کاتب د اختیاري وي یو اختیاري دی بل غیر اختیاري دی څنګه د دې مابین کې فرق نشته د دې په مابین کې ډیر فرق دی دا جبریه وي چې انسان مجبور محض بس هیڅ انسان نشته
دا مذهب د قرآن او د حدیثو په نصوصو باندې دا باطل دی ځکه قرآن کریم احادیث په دې باندې دال دي چې انسان الله تبارک وتعالى دا د مکلف جوړ کړي د احکامو الله مکلف کړي د انسان د شرعي احکامو الله انسان مکلف کړي دي او دا عقیده باطله ده که مجبور محض وي بے بلا تبارک وتعالى انسان د شرعي احکامو مکلف کړي نو انسان مکلف دے اقیم الصلاة وآتوا الزکاة ولا تقربوا الزنا اللہ تبارک وتعالی خطاب کی ولا تقربوا الزنا اوس روح لك انسان مجبوری محض شي نو دا تمام احکام شرعی په انسان باندې داتی مکلف کی بے انسان داخل شي په تکلیف به مالا یطاق کی انسان به تکلیف ما لا یطاق کې داخل شي او تکلیف ما لا یطاق دا نشتا ولی باطل دی لا یکلف الله نفسا الا وسعها لا یکلف الله نفسا الا وسعها به ځان تکلیف ما لا یطاق کې داخل نو معلومیږي دا چې انسان مکلف دی معلومیږي انسان مجبور محض دا نه دی دا د جبریه او عقیده دا باطله قرآن کریم د احادیث و نصوص نه باطله ده ځکه قرآن کریم احادیث نصوص شرعیه هغې په دې باندې دي چې انسان دا مکلف دی د احکام شرعیه او د قرآن او د نصوص د وجه نه د دې جبریه او عقیده دا باطله ده ولې ځکه انسان مکلف کړی د دې په مقابل کې قدریه په خپل دوه ډلې دي یو متقدمین قدریه دي او دویم متأخرین قدریه دي قدریه چې کوم متقدمین دي هغه سوي متقدمین قدریه وي چې انسان را واخلا بخپل افعال باندې علم ازلی د الله د انسان په افعال باندې نشته دی د انسان په افعال او علم ازلی د الله تبارک وتعالى نشته دی کله چې واقع شي نو هغه نه بعد د الله علم را دي چې واقع شي او دی دا وایي چې افعال د عبادو خالق عباد دي د انسان په افعال علم ازلی د الله نشته چې کله واقع شي هغه نه بعد علم را دي او خالق د افعال د عبادو دا عباد دا متقدمین قدریه او متأخرین قدریه او د الله تبارک وتعالى علم ازلی شتا په افعال د عبادو باندې علم ازلی شتا خو واجب تعالی خالق د شر نه دی خالق د خیر دی او خالق د شر نه دی د دې لپاره دلیل یو دلیل دا وایي په افعال باندې سزا او جزا مرتب کول دا عدل نه دی متقدمین قدریه متأخرین قدریه هغه وایي دلیل دا وایي چې په افعال سزا او جزا مرتب کول دا عدل نه دی ځکه بنده خالق د خپل افعال نه دی متقدمین قدرین سزا جزا پېچته مرتب هغه د خپل افعال خالق نه دی نو ته په سزا جزا مرتب کې نو وګورانو هغه دا وایي چې دې کې که انسان هغه باندې سزا جزا مرتب شي دا د عدل نه خلاف خبره یو دلیل دا وایي دویم دا وایي خالق د افعال د شر واجب تعالی شي نو لازمیږي نسبت د شر واجب تعالی تعالی الله عن ذلك علوا كبيرا الله د دینه منزه نسبت د شر واجب تعالی ته دا نشي کېدلی الله د دینه منزه نو ذکر دی وی قدریا چې دلته دوه خرابي لازمیږي یو په افعال باندې سزا جزا عدل نه دی ځکه انسان خالق د خپل افعال نه دی او بل که واجب تعالی خالق د شر شي
نو نسبت د شر واجب تعالی ته لازمیږي. تعالی الله عن ذلك علوا کبیرا. لیکن اهل سنت والجماعت علماء هغې د دې نه جواب اول خرابي نه جواب کوو. منګ ویو په مذهب د جبریو باندې دلته دا سزا جزا دا په کاسب باندې مرتب، دا په کسب باندې مرتب ده، دا په خلق باندې مرتب نه ده. ته چې خرابي لازمي چې افعال که انسان د افعالو سزا جزا په مرتب کې دا عدل نه دی. نو منګ ویو په مذهب د جبریو باندې منګ ویو انسان من خالق نه من مجبوری مه نه منو، دا کاسب منو. سزا په کسب باندې مرتب ده نه په خلق باندې. انسان کاسب دی، سزا په کسب مرتب دی، سزا په خلق مرتب نه ده. چې انسان خالق نه دی کته مرتب کینو دا د عدل نه خلاف خبره ده. انسان کاسب دی، سزا په کسب مرتب ده، په خلق باندې نه ده. او دویم خرابی نه منګه جواب کو. منګه دا ویو چې د دې شر د پاره دوه حیثیتونه دي. یو شر من حيث هو شر دی او یو شر من حيث هو خیر دی. کله مونږ ته شر معلومیږي هغې کې خیر وي. نو شر د پاره دوه حیثیتونه دي. یو حیثیت نه شر دی او بل حیثیت نه دا شر دا خیر دی. نو د دې حیثیت نه چې الله تبارک وتعالی دا شر واقع کړی دی دا خیر دی، د دې کې د الله ډېر حکمتونه دي. دا شرم خیر دی، شر دی خو دا شر خیر دی. شر کې څنګه خیر دی؟ هغه دا دی چې د الله تبارک وتعالی دوا متضاد سیزونه کفر ایمان دوا متضاد اشیاء الله پیدا کړی دي. دې کې الله قدرت کامله تخپل اشاره کوي چې وګور الله متضاد سیزونه پیدا کړی دي، کفر او اسلام، ور او اوبه. اوس اور شر دی ولیکن دې کې خیر دی. کفر شر دی خو قدرت کامله ته اشاره ده. الله څنګه دوه متضاد سیزونه پیدا کړي؟ یو ایمان دی، ایمان دی راول ځه جنت ته د مزې کو، بل کفر دی جهنم ته د مزې کو. بعضې سیزونه موږ ته شر ښکاري لیکن هغې کې الله تبارک وتعالی خیر چې دی نو هغه پیدا کړي. دویم زه تا نه تپوس کومه ابلیس او جهنم دا شر دی که نه دی؟ تاسو منئ چې ابلیس او جهنم شر دی. دا چا پیدا کړي؟ الله پیدا کړي. نو ستاسو په مذهب باندې بیا هم نسبت د شر واجب تعالی ته لازمیږي. ستاسو په مذهب باندې تاسو وایئ چې خالق د شر الله نه دی کړی شي نو نسبت د شر الله ته لازمیږي. دا ابلیس او جهنم شر دی که نه دی؟ تاسو نه تپوس کو د دې خالق څوک دی؟ ته به الله دی. نو ستاسو په مذهب هم نسبت د شر واجب تعالی ته لازم شو که نه؟ ابلیس او جهنم دا شر دی او الله پیدا کړي. نو څه چې تاسې موږ باندې اعتراض کوئ هغه په تاسو باندې لازمیږي. اوس دلته سوال دا دی چې قرآن حکیم کې یو طرف تعالی تبارک و تعالی فرمایي چې اشیاو کې محو اثبات کېدی شي، نسخه کېدی شي، تغییر او تبدیل کېدلی شي، او بل طرف ته وایي چې نشي کېدلی. یمحو الله ما یشاء و یثبت وعنده ام الکتاب. د دې نه معلومیږي کائناتو کې ترمیم کېدی شي. دې نه معلومیږي په دې کائناتو کې چې کوم شی موجود دي دا حتمی نه دي، ترمیم راځي. او دې دپاره معاهدات هم شته دی لکه نسخه د بعض آیاتونو. منځونه 50 پر شي وو 15 شوه. نو د دې نه معلومیږي
چې بعض اعمال انسان کوي الله پر رزق کې عمر کې زیاتواله راولي بعض کارونه انسان کوي د دې پر رزق کې زیاتواله راولي بعض کارونه کوي د دې په عمر کې زیاتواله راولي لکه والدینو خدمت او همدارنګه صله رحمی دا پر رزق کې او په عمر کې زیاتواله راولي حدیث کې راځي عمر کې زیاتواله راولي دا مسله برتري شي عمر کې زیاتواله دا مطلب دی ستا دا عمر به الله تبارک وتعالى په خپل رضا کارونه کې مصرفي دې باندې مصرفي الله په کارونه یو سړی عمر 10 کال دی ولیکن هغه نیک اعمال مثال 10 کال کړي بل عمر چې دینو هغه 10 کال دی ولیکن هغه نیک اعمال چې کړي دي هغه 10 کال نیک اعمالو کې تیر کړي ستا دا عمر په نیکو کارونو کې لګيږي هغه داسې دی لکه په عمر کې زیاتوالی رزق کې به الله برکت اچي لکه رزق کې زیاتواله راغلی خورا مصرف هوا الله به کمواله نه راوړي د دې نه معلومیږي کائناتو کې ترمیم کېدی او د نور نصوص نه معلومیږي چې تقدیر نه بدلېږي تقدیر کې تغییر او تبديل نه راځي ولن تجد لسنة الله تأویلا یا قرآن کریم کې اللہ تعالی فرمائی ولا تبدیل لخلق الله ولن تجد لسنة الله تبدیلا دین معلومیږي چې کائناتو کې ترمیم نشي کېدل تقدیر کې دا بدلېږي نه ظاهر د دې دوالو په مابین کې تعارض او تضاد خو ته اسانه جواب وکا هغه دار چې تقدیر دوه قسمه سره یو تقدیر معلق دی بل تقدیر مبرم دی تقدیر دوه قسمه دي تقدیر معلق تقدیر مبرم تقدیر معلق دی ته ویل کېږي چې هغه چې د هغه نتیجه دا په شرط پورې تړلې وي دې ته تقدیر معلق ورته ویل کېږي تقدیر معلق دی ته چې هغه نتیجه په شرط پورې تړلې وي دې مثال دا سره کپلانی سړی پلانی دوی استعمال کړه د دې صحت یا بکیږي دا شفا به ورته وي او کپلانی سړی پلانی دوی استعمال نکړه نو دې ته به صحت چې دینو شفا نوي دا تقدیر دی خو معلق دی نتیجه په شرط پورې تړلې ده کپلانی سړی پلانی دوی استعمال کړه دې ته به شفا وي که استعمال نکړه شفا بنوي کپلانی سړی مطالعه وکړه د موبایل نظام وساته سبق کې حاضری وکړه مهنت کوشش وکړه دینه ولوی عالم جوړیږي کپلانی سړی ټول ورځ موبایل کې ګوتې والے سهار خوب وکړه ما دیګری چکر وا ما خامہ سوتنه په موبایل کې تیر کړه او سبق ټیم په خوب باندې تیر کړه نو د دینه عالم نه جوړیږي وزدلته دا نتیجه تړلې شرط پورې دا چا پورې دا شرط پورې دا دې ته تقدیر معلق ویل کېږي کدا شرط موجود شي نتیجه به موجوديږي کدا شرط موجود نشي نتیجه به نه موجوديږي تقدیر مبرم دا قطعی دی معنا دا د فلانی پلانی دوی سره شفا کیږي د فلانی سړی فلانی دوی سره شفا کیږي فلانی سړی ته الله تبارک وتعالى علم نصیب کړي هغه قطعی دی نو دلته په دې نصوصو کې چې تغییر راځي دلته مراد نه تغییر تقدیر معلق دی چې تغییر نشته دی مراد نه تقدیر مبرم دی یمحو الله ما یشاء ويثبت وعنده ام الكتاب معلومیږي محو اثبات کې دی شي دا تقدیر معلق دی
چې دا نتیجې پوری تړلې وي او همدارنګه لا تبدیل لکلمات الله ولن تجد لسنت الله تبدیلا دلته مراتنا تقدیر مبرم دی دا قطعی دی دا قطعی دی دې کې ترمیم نشي کېدلی دې کې تغییر او تبدیل دا نشي کېدلی اصل کې تقدیر دوه قسمه سره دی یو تقدیر معلق دی او بل تقدیر مبرم دی ترمیم نشي کېدلی په مبرم کې کېدی شي په معلق کې یمحو الله ما یشاء تقدیر معلق دی لا تبدیل دا تقدیر مبرم دی نو دی وجنا دا قضا او تقدیر او د انسان کسب او هغه باندې د جبریو امدارنګ د قدریو دا غي عقیده زمون عقیده د اهل سنت والجماعت دا د جبریو د قدریو د دې په مابین کې دا انسان ته مجبور محض نه وایو قادر مطلق مرته نه وایو د دې دواړو په مابین کې زمون عقیده ده اللهم صل علی كما صليت على ابراهيم الله دې مسائل مشکلات سره د مون ټول حل کې درته او یو سړی اسلام مطالبه کیږي او هغه اسلام نه راوړي جنگيږي بیا خو د هغې وجلو کې څه مسله نشته نه نه نشته دا کافي نشته ضرورت نشته فرید نشته یو سر مرکب په محلې نه فرید کافي په مزاج کافي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم باب الوضوء من القبلة باب دې په بیان دا اودس کې د قبلینا آیا اودس واجب دی چې کله سړی تقبیل د خدي وکي قید ور سره ویا د خپل خدي وکي دا څنګه چې راځه تقبیل کوا او اودس چې نه ماتيږي او کنه ماتيږي تقبیل د خپل خدي وکي په دی باندې اودس ماتيږي او کنه ماتيږي دې کې اختلاف دی مناسب مسله را روانه ده وایا وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى وعبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن ابي روح عن ابي ابراهيم التيمي عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنها ان النبي دا ابي روح بن عتيه ابن حارث کوفی دے ابن حبان په ثقاتو کې ذکر کړی دی ابن عبد البر وی کوفیین وی دا ثقه ده چا په باندې جرح نه دا کړی وایا ان النبي صلى الله عليه وسلم قبل ولم يتوضا نبی علیہ السلام تقبیل هر ته شی او کو نبی علیہ السلام او د